زمان چی ورتوائی دا پاسل کیو آن دے مکان چی ورتوائی دا ظہور دا دے جہان دے ادراک چی دا دا وقت دا تیری دو زمون سر دے احساس پر لپسی دخ پل وجود و دخ پل زان دے دا زان پا نندار دے دا جہان پا اینکی حیران مشپ دے چی ہم پخ پل دا جہان دے دغه حقیقی زدی چه زتری بارتیم مجاز او حقیقت خو زماز هغه او هغه زان دی اوس وایا هم دماز مل میم ککور بیم قربا ہم ددی کور دی ہم زما کر مہمان دے چیخ پلا افسانہ وائی ہم زازے انوانیم ہم دا افسانہ زچے وائیم حقا میں انوان دے وی خد پریشان پریشان دیوی گل سیری گریوان دیوی I'm not afraid to die.